بل مهم خبر درکو په صوبایي سرکار پیښور کې پر رنګ روډ د ډزو پیښه رامخته شوې ده چې پکې یو ځوان کرکټر قتل کړی شوی دی. زریو تر مخه مقتول کرکټر فرشید احمد د میډیسن په کمپنۍ کې کار کولو. پولیس تر مخه ډزو کوونکي ملزمان په موټرسایکل سواره وو او د پیښې وروسته په تیښته کې کامیاب شوي دي. پیښخري تاڼۍ پولیسو د موقع نه شواهد جمع کولو سره تفتیش شروع کړی دی.